خپل ته مې مه ګډوه ته مې ځان ته وګډوه ژوند د بېفته ژوند د ښه مې ځان ته وګډوه که مړ کېدلې هم له لوږې چاته لاس مه نیسه که خدای یې مالداره کړلې ډومې ځان ته وګډوه صیبه زما غوندې د بل حیات سپک مه ګوره نرشه سپوږمۍ د څوارلسمې ځان ته وګډوه او زه د محشر په ورځ مې خپو ته ګونګروګان واچوه د ژوند پرستې په واده مې ځان ته وګډوه او نن شپه مې پرېږده بېسودواله د خوښۍ په سینه نن شپه مې پرېږده بېسودواله د خوښۍ په سینه او بیا سحر په لمر خاته مې ځان ته وګډوه د هوډ میډیا یوټیوب چینل قدرمنو کتونکو سلامونه په دې هیله چې ټول ښه اوسئ او دا دی نو په ادبي خپرونه کې نن راسره یو بل لال او خوږ او دروند شاعر راسره ناست دی تر څو تاسو لپاره نن خپل شعرونه غزلونه وړاندې کړي او په دې وروستیو کې ښه شعرونه لیکلي او همدارنګه ترنمونه هم شوي د شعرونه د زیاترو ملګرو غوښتنه وه چې بېسودوال صاحب باید د سکرین په مخ راشي او موږ سره یو څو ښه شعرونه او نوي شعرونه شریک کړي نو نن خوشبختانه را سره پرویز بېسودوال صاحب په خپرونه کې دی او نن به له تاسو سره ډېر ښه غزلونه شریک کړي تاسو هم له موږ سره پاتې شئ بېسودوال صاحب ښه راغلاست تاسو ته وایم ډېره زیاته مننه زه هم په خپل وار د هوټ چینل لیدونکو ته سلامونه احترامات او مینه وړاندې کوم راځم له خبرو به تېر شم مستقیما شاعرۍ ته به راشم غزل دی چې لږه مسکی شه بنګړي وشرنګوه شور ورکړه لږه مسکی شه بنګړي وشرنګوه شور ورکړه ګوتې مې ګوتو کې راماتې کړه او زور ورکړه لږه مسکی شه بنګړي وشرنګوه شور ورکړه ګوتې مې ګوتې کې راماتې کړه او زور ورکړه پښتونه ستا د پښتو ستا د غیرت څه ووایم پښتونه ستا د پښتو ستا د غیرت څه ووایم سړی دې ووژلو بدو کې دې خور ورکړه ډېره مننه پښتونه ستا د پښتو ستا د غیرت څه ووایم سړی دې ووژلو بدو کې دې خور ورکړه او مایوسه شوی یم ته خدای چې راشه مایوسه شوی یم ته خدای چې راشه که نه د زړه پر هر مې شړېدلی دی ټکور ورکړه خان صاحب تا سره بېګا نوکر له لوږې مړ شو خان صاحب تا سره نوکر بېګا له لوږې مړ شو خانه بچو ته یې حق مه ورکوه پور ورکړه ډېره زیاته مننه هغې خو ډېر وویل زه د بېسودوال خوښه یم هغې خو ډېر وویل زه د بېسودوال خوښه یم هغه په خپل اختیار کې نه وه هغه مور ورکړه لږه مسکی شه بنګړي وشرنګوه شور ورکړه ګوتو مې ګوتې کې راماتې کړه زور ورکړه ډېره زیاته مننه درد دی که شبگیر دی څه چې دي را جمع شوي درد دی که شبگیر دی څه چې دي را جمع شوي دي درد دی که شبگیر دی څه چې دي را جمع شوي دي خوري مې د زړه زخم ته میږي را جمع شوي او هغه ورځ هم راغلله چې ته یې ارمانجنه وې هغه ورځ هم راغلله چې ته یې ارمانجنه وې نجونې د نکریزې په لاس دي را جمع شوي ما له ښاره وشړئ چې هسې نه ښار اور واخلي ما له ښاره وشړئ چې هسې نه ښار اور واخلي بیا مې نن په شونډو اسویلي را جمع شوي دي راشه نن په سر باندې مې لاس د لاسې کش کړه راشه لږ په سر باندې مې لاس د لاسې کش کړه راشه اندېښنې مې درنه خوري را جمع شوي دي اوښکې بېسودواله ستا په سترګو کې سم پړک وهي اوښکې بېسودواله ستا په سترګو کې سم پړک وهي اخ د سیند غاړې ته غمي را جمع شوي دي حمله وړم د نمرود په لښکر الله اکبر حمله وړم د نمرود په لښکر الله اکبر وهمه خوب کې چغه اکثر الله اکبر
سیب تا ته کافر ویل استغفر الله صاحب سیب تا ته کافر ویل استغفر الله وهی پرې کوه ترېنه سر الله اکبر. ما وی ناڅاپه مې څوک ولید قیامت شو زلزله شوه. ناڅاپه مې څوک ولید قیامت شو زلزله شوه ختلی له قبلین او لمر الله اکبر. ما وی خلکو په خدای انسانیت ته ترې خطره ده. ما ویل خلکو په خدای انسانیت ته ترې خطره ده آواز وکړو قاتل په منبر الله اکبر. سره سره ننګي سترګې خنجر الله اکبر. سره سره ننګي سترګې خنجر الله اکبر. بلیږي اور د واورې په غر الله اکبر. انسان یم تا انسان څنګه حلال کړم سودواله. انسان یم دا انسان څنګه حلال کړم بې سودواله. هېڅ زړه مې په چا نشي مګر الله اکبر. اوښکه مې د درد په ننګي باندې ولاړه ده. اوښکه مې د درد په ننګي باندې ولاړه ده. ساه مې په وړوکې اسویلي باندې ولاړه ده. دا رڼا د دې تیارې له ستوني نه راوتې ده. دا رڼا د دې تیارې له ستوني نه راوتې ده. دا کوټه د شمعې په لوګي باندې ولاړه ده. مرګ په سترګو وینم خو بیا هم در روان یم. مرګ په سترګو وینم خو بیا هم در روان یم. نښه د ټوپک مې په تندي باندې ولاړه ده. تا ته انتظار دی په سکروټو باندې ناست یم. تا ته انتظار دی په سکروټو باندې ناست یم. سپینه سپوږمۍ ژیړ مازدیګري باندې ولاړه ده. شړک باران خالي سړک او زه له خوده وتی یم. شړک باران خالي سړک او زه له خوده وتی یم. ستنه د موټر په اخري باندې ولاړه ده. وی مغروره څنګه بې سودواله قبر څنګه وي. وی مغروره څنګه بې سودواله قبر څنګه وي. پښه یې ایښې خان میږي باندې ولاړه. انجونې به یې ځان ته نامحرمې ګډولې. انجونې به یې ځان ته نامحرمې ګډولې. د نن ورځ مخورو پرون ډمې ګډولې. ته چېرته وې زما د 19 کال پسرلیا. ته چېرته وې زما د 19 کال پسرلیا. لمر مخو چې سپوږمۍ د 14مې ګډولې. بې ننګې بې حیا زمانې ډمه وې که نه وې. بې ننګې بې حیا زمانې ډمه وې که نه وې. له ځان سره مې تاوه کړلې ومې ګډولې. دا زه چې مړ کېدم ژوندی کېدمه زنګېدمه. دا زه چې مړ کېدم ژوندی کېدم نشه کېدمه. شرابو سره زهرو کې اوبه مې ګډولې. په لاس د انسانانو که روزي وی بې سودواله. په لاس د انسانانو که روزي وی بې سودواله. خدای خبر چې خلکو به تر کومې ګډوله. په یاد مې نه دي چې په کومه لاره تللی ومه. په یاد مې نه دي چې په کومه لاره تللی ومه. څو چې رڼا لګېده زه له ښاره تللی ومه. ته پښه نیولې لمحه زه لکه زیړی مازدیګر. ته پښه نیولې لمحه زه لکه زیړی مازدیګر. څو چې راتللې خوږه یاره تللی وم. دومره بدنام وم چې جومات نه خلکو ویستی وم. دومره بدنام وم چې جومات نه خلکو ویستی وم. زه بودکدې ته د توبې لپاره تللی وم. په زیارتونو خو له سره عقیده نه لرم. په زیارتونو خو له سره عقیده نه لرم. یره خو ستا لپاره څو واره تللی یم. داسې ترې ورک شوم بې سودواله چې پیدا یې نه کړم. داسې ترې ورک شوم بې سودواله چې پیدا یې نه کړم. لکه غمی د یو شکېدلي هار تللی یم. ډېره زیاته مننه ورور. خوشحاله اوسې بې سودوال صاحب. ډېره زیاته مننه چې موږ له دې وخت راکه او یو څو غزلونه دې شریک کړل موږ لپاره ملګرو لپاره. د سکرین په مخ چې کوم ملګري همدا مهال بونګوري او ډېره زیاته مننه. خوشحاله اوسې. خوشحاله اوسې ورور. د هوډ میډیا له طرفه زه هم د مینوالو هیله کوم چې دغه ویډیو وګوري او چینل سبسکرایب کړي.
تر څو زموږ دغه چینل مخکې لاړ شي او لا رنګینې خپرونې موږ دوی ته وړاندې کړو. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ. قدرمنو کتونکو له تاسو هم مننه چې تر دې مهاله موږ سره وئ. نو تر بیا چې زه په بله ویډیو کې او په بله ادبي خپرونه کې تاسو لپاره حاضرېږم، تر هغه ښه وخت، ښې چارې.